ذل بجادین یو صحابی نوم دا سنوم دا ذل بجادین نوم نبی پاک علیہ السلام عبداللہ پہ یہ خیو خل لقب ورکو ذل بجادین مکہ مکرمہ کی توجہ دا دکی دا دغو خپل کار دا مخپل کار دا سبحان اللہ وائی نبی پاک علیہ السلام سکل مدینہ تلاڑو اسلام لگیا دا روانی کی ہر سڑا اسلام قبلوی یو نوجوان دا پا مکی کی وزڑی کے بار بار خبر یوری اسدالتا پا مدینی کی یو دا حسندار ناس دا هغه حسندال دا هغه نازنین هغه زیبا سی چاہتا وگوری ورکی شغمونا مصطفیٰ سی چاہتا وگوری هغه نازنین هغه زیبا سی چاہتا وگوری ورکی شغمونا مصطفیٰ سی چاہتا وگوری دای پا دغو سوچ کی دا چی هغه نازنین با کلماتا گوری سوچونا ویسی ایمان راوڑم پلار نستا یتیم دا یتیم را لویسو پلار نستا مور جلا پکور کی ووسی دیل ترسرا خپل ترسرا خپل چاچا سر زون تیروی اتی وہ رز عشق زیاد سو رسول اللہ علیہ السلام دیدن یعنی عشق غالب سو اتی خپل ترتوائی او تری کٹر کافرو دسی سخت کافرو درتا ترتا ہوئے سے اے ترا دنیا فانی دا وقت ریز خلق لگیا دی هغه نازنین تو روان دی هغه زیبا تو روان دی اسلام قبلوی در زماتا عمر سو اسلام قبول کو اسماتا عمر سو اسلام قبول کو یغتر پدبانی سخت ظلمنا وکړو سخت وو ظلم په وکړو روایتو کی راضی کمس او پردوگ دا دواړه ته روبا اصل دغه سے بار روان کو چې یا رسول الله تو روانه دغه سی بزه بہت زبارہ دومره ظلم د برداشت کو ترتا جواب نه ور کړی نبی پاک علیہ السلام په عشق دا روان سو خپل مور کوړه ودریدو نارای وکا اے مورې روان یم اسلام قبل وم نبی پاک علیہ السلام ددن ته روان یم دومره کپڑا راکا چې خپل دا جسم پټکم او رسول الله بارګاه تر ورسېږم